ها ده روس سوال کړي چې په دې قبرونو باندې دا نومونه لیکل که یو سړی دې دپاره په قبر نوم لیکي چې قبرونه ډېر زیات دي او ټول یو شان دي د ده څه عقیده خاص نشتي دې لیکلو سره خو دې دپاره د مړي دا نوم لیکي چې د قبر دا پته لګي دا به جایز یو که نه الجواب دا خبره ما څو څو پیرې بیان کړې ده چې اصل دا دی چې په قبرونو لیکل څه دي حرام دي او دې باره کې مشهور حدیث ته جابر رضی الله عنه نهى النبي صلى الله عليه وسلم ان يجسس القبر وان يقعد عليه وان يبنى عليه وان يكتب عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم منع کړی چې قبر به سیمه ټیکېنه په قبر به کېننه په قبر به آبادي نه جوړې او په قبر به لیکل نه کې دا لیکل عام دي نو جمهور العلماء دا وایي چې په قبر باندې لیکل دا مکروه دي لکه امام مالک مذهب والا امام شافعی مذهب والا امام احمد بن حنبل مذهب والا خو یو قول بل دی چې هغه د احناف علماء دی او نور بعض علما د هغوی دا قول دی وایي که چېرته حاجت ورته یي نو بیا پرې لیکلی شي اوس دا حاجت څه دی لکه چې دا قبر پرې معلوم شي قبر پرې معلوم شي نو انشاءالله زموږ به خپلم زړه په دې قول متبین دی چې گنجایش به یي د دې خو د هغې به یو څو شرطونه وي اولنی بله څه نښه به نه یښودی کیږي لکه اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم د عثمان بن مضعون قبر خوا کې کاڼه کیښو چې به دې زه د خپل ورور دا قبر پیژنم صحیح شو نو دې اوس وایي چې یاره که دا کاڼه یې موږ کېدو نو ډېرو خلکو یښودي دي یا خلقی اخوا دی خوا کئی که بل سک نخه کی دو اگر انم خلق گڑا وڑا کئی نو دا دی دلا سمنگ نوم لیکو یوا دا باورنی شرطی دویم صرف نوم بئی صرف سه بئی نوم تاریخ وفات او تاریخ شهادت او یا ایتو النفس المطمئن ولا تقولو لمن یقتلو فی سبیل اللہ اموات او شعر و شعری او در رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیثونا او در بزرگان و اقوال دا قصے و بگی نہیں در جاہلیت کارونے دی صرف سا نوم خوگورا کچر تا دا دی نوم دلا سا فتنہ جوڑی گی یا بینکے سنگا لکہ اسی او سڑے مرشو مشہور سڑے دے نیک عمل سڑے دی او کسان وی د خپلوان یا کشران چې یاره موږ د ده په دې قبر باندې صرف نوم لیکو چې دا قبر معلومی او یاره دا ده که د دا قبر معلوم شو نو دا خلک راځي د ده نه برکت غواړي او د دې قبر ته کینی نو څه کول پکار دي دا نوم پرې مه لیکه بلکې داسې قبرونه پرېږده چې هیر شي د خلکو نه ډېرو صحابه کرامو او د دین مشرانو هغوی پخپله دا وصیتونه کړي دي چې موږ دې ځای کې خښ کوي چې زموږ پته مونه لګي بیا د ډېرو انبیاو قبرونه د ډېرو صحابه کرامو قبرونه د ډېرو نیکانو خلکو قبرونه دا چاته نه دي معلوم په هغه ټیم باندې سلف صالحینو دین مشرانو هغه پخپله د دې خلکو نه هېر کړي دي چې دلته فتنه جوړه نه شي او زموږ په ملکونو کې خو خوله زور ورکي چې غواړي چې یوسه جاخه جوړه شي دی جل تو غواری جی تجارت سی شی تجارت شتاٹ شی کر نن میں پہ گلائے ہو بلے ولی دوی شلوار والی سرکار نو داگر خواد جی سوک رہ شی کتیش تا سوان ویڈیو لی دری ناگر بی اخفل برتکو بسی پوانے وروا چی لی دری دا ویڈیو نو دا وونی چی خواب شای کی سوم ردی اگر دا برتکو نڈے کی چی خزی و سلی نستا کار وی داگه وقت پرو نکی که جسو پر دی پرتوگ نی ویسته او سلی پرتوگ ویسته ندی بیا با دا پرتوگ دلتا پریدی تا بزی چی او نخ پرتی جی تور دی والی دا من بار بار دا خبر کهو چی دا اللہ خالص بندگی دی پریخ و دا اللہ با دی زلیل اکی او کله به د یو پدر شرمیږي او کله به د بل پدر شرمیږي او چې خالص د الله بندگی کې نو عزتمن به قدرمن به دا تندې به صرف ستا الله ته ټیټیږي بس نه دا اوس
یعنی هغه دین خو پرېږده زه خو هغه حیا او عزت چېرته لاړ چې ته پرتوګ وباسې هلته پرېږده زنانه پرتوګ نو هغه هغه ویډیو چې چا کړې ده نو د ونو ته یې داسې دا کیمره تاو کړې نو ونې ډکې دي د پرتوګونو او دا ویجی صاحب چې دی په هفته کې یو څو ورځې راځي د مازدیګر نه د شپې پورې او دا کار روان نو خبره مې دا کوله چې کله تا ته پته ولګي چې یاره د یو قبر نه فتنه جوړېږي پرېږده چې دا خلکو نه دا قبر څه شي هېر شي دا زموږ دا خلک خو بیا د عجم په دې قبرونو باندې ډېر زیات مینې په نسبت د عربو دلته د مکې او د مدینې په منځ کې د رسول صلی الله علیه وسلم د والدې قبر و او دا خلک به ورماتو نو مسجد نبوي ته د مانځه شوق نشتی چې مسجد حرام ته لاړ شم دغه شوق نشتی کعبې خواله نه خو اوس دا سفرې په شړو کې روانې دي چې موږ د رسول الله سلم د والدې قبر وي او چې کله دې حکومت پې نظر شو الله دې ولا ښه طاقت ورکړي هغه ځای د ځمکې سره داسې هوار کړو اوس هم دغه یاران ګرځي خو کله به یو غر ګرځي او کله به بل غر ګرځي چېرې هغه ځای کوم ځای کې دی شتي هغه قبر خو د دې خلکو دې څه کو ورکی کو نو ستاسو څه خیال دی چې قصه ختمه ده ما ته یو ملګري دا خبره کړې وه د مدینې اوسېدونکي هغه زه په دغه طرف تللی وم او مخکې یو پیر تللی وم ما چې بیا ورشو چې په چکر باندې چې څه چلې کړی دا قبر سره نو بالکل بې ضبط راته هغه ځای معلوم و چې دلته داسې ځای کې قبر وي چې ورغلم بالکل هغه هر څه بدل شي و او دې چا ګڼه یو ځای کې جوړه کړې ده بل ځای کې ګرځي او څوک بل ځای کې ګرځي او چې چا څه ووایي چې دا ځای دی یو خلکو ته پراته نو داسې کار په کار دی چې د یو قبر نه فتنه جوړېږي د دې خلکو نه څه کا ورکې کتې د کومې ونې لاندې چې رسول الله سلم بیا یاد کړی و صحابه کرامو سره وروسته به خلک راتلو بیا ګېله او دا زیارتونه او دا قصې به عمر ابن خطاب چې کله خبر شو امر یې وکړو دا ونه ختمه کړي هغه ونه چې بالکل ختمه کړه چې د فتنې دروازه بنده شي نو بیا د دین علاوه که دا شرطونه به کي نو صرف د نوم د لیکلو اجازت شتي په شرط د دې چې بله څه نخه کار نه کوي هلته دی یره قبرونه ډېر دي او ټولو خلکو کاڼې اخولي او ټولو خلکو ښځې ودرولي او ټولو خلکو دا کړي زما غمانه ګډوډ کېږي نو بیا صرف او صرف گنجایش د څه دی د نوم دی نو دا نوم به کار ورکوي لکه په زیده کاڼي رسول الله صلی الله علیه وسلم د عثمان بن مسعود د سر ته چې د کاڼې کېښولي د دې قبر نخه ده نو دا نوم څه شو نخه شوه بس خو نور تفصیل مفصیل او څه قیسې به ورسره نه لیکي والله اعلم.